سلام علیکم بھائی لوگ ہاں لگ دن نجم بن لوں تے تپوس کو چے دیو دے بارے کے سے خیال ہے دا بس من الحمدللہ دا بڑ گئی دے اور من اس رال در گولا اور دا زم جنگلات دے روڈو نے نشتا جنت اللہ ونگل ور کرے حکومت نام زم درخواست دا دے عمران خان دا جدا سے علاقہ پا پاکستان کی یوزی کی ہم نشتا پگار دے دل تو منگل خر روڈو نہ خر سہولیات روڈوں دا حالات دے او زنگلی پہ منگ بند کرے دے حکومت منگ دا سرخا کے مرخا کے دا شے غنڈو اور دفارا دا اڑو خوش ہو نو نور حکومت منگ بند ہر سب بند کرے دے اور نور سہولیات منگ دے نشتا ونی بند شوئے دے او دا توتن کے منگ غنڈو او دا حالات کے منگ راغلی ہو او دا اللہ پاک نظارو گرے جنت دے جنت دا نور مطلب خبردار دے لگا دا ٹورسٹ خلق دا منگ وایو چی راضے دا علاقہ گرے داز خپل جنت به تاسو ته چرته میلاو نشي الله پاک دا موږ له ورکړی دی او تاسو به انشاءالله دلته راشي ښه به خوشحاله وي ښه میهماندوست خلک دی الحمدلله دلته څه ټینشن خبره نشته ښه ټول میلمنو دی اوکې الله حافظ سمی بھائی خبر بس د نجم بھائی چې دا کمی خبرې وکړې که نه بس هم دا خبرې دی ډېر ښایسته ځای دی ډېر پرسکون ماحول انتهایي خاموشي ده د مرغو چنګارې دی پکې دا ښایسته ښایسته ابشارې دي واورې دي اخوا انشاءالله تاسو ته به موږ نور هم ښیو اخوا موږ سره ډېر ښایسته ښایسته ایریاز دي او دا ښایسته ښایسته دیار دا ونې دي خو چونکې ناشکره خلک هر چرته دا هر یو شي ناشکرې کې نو تاسو زه اوس د کیمرا کې ښیم چې دا خلک دا څنګه ناشکر دي دیو دې ونو دومره کټایانې کړې دي چې دا ونې به موږ سره اوس داسې پرتې دي ګورې دې ونو اوس زموږ سره چې دا کم از کم نه وي که نه نو یو 50-60 سال پکې او دیار باره کې خو موږ دا اوریدلی که نه چې دیار 100 سال کې هم نه خرابیږي دا وینې دا ونې دا دی والي دي او دغه شان لکه دا خو ما تاسو یو څه وخوره داسې دا موږ سره په وافر مقدار سره د نور اخوا دې ځنګلات کې هم زموږ سره شته دی نو دغه شانې هر یو ځای کې چې کم ښایسته بوټی دی هغه به دې خلکو خراب کړي دي نو حکومت چې دی دا ځنګلات کم دا بند کړي نو د هغې هم ځان بیا حکومت هم د داسې خو ځان خو څه اقدامات نه شي اخیستی که نه خو بس د دې خلکو هم دا کوتایانې او داسې او داسې نو ګورو دی دا ونې والي دي نو بیا دا دومره د بې دردۍ سره والي چې دا خرابې شوي دي دا وینې هغه موږ چې ورته وایو که نه دا بوسیده شوي دا ټیکم پوست شوي دي بس وینې دا ډېر زیات خرابې شوي نو ډېر ښایسته ځای دی انتهایي ډېر مزیدار ځای دی او زما ټول خپل چې دا څومره ملګري دي هغو ته مې هم دا درخواست دی چې ټول باډګوی ته راشي او چکر دې ووهي ډېر ښایسته ځای دی انتهایي مزیدار د تاسو به دې کیمره کې به داسې به لږ لږ وینې هم او انشاءالله نور به هم تاسو ښیو او خاص کر بابو صاحب ته زما دا درخواست دی چې بابو صاحب هر چرته دی او زمونږ دا خبرې هغه اوري نو هغه ته زما دا درخواست دی دا داسې یو ځای دی چې ګورم دا دې کې دا پلیټ موږ سره چې کوم ایر راځي هغه نشته دی دا څومره چې روډز دي نو هغه بیا پرې هلي ایریاز کې دي نو چې دا پلیټ څومره ایریاز دي نو په هغې کې زموږ سره لکه د داسې ښایسته ځای نشته دا چې اوس موږ د کوم ځګي ته راخلي او تاسو د کیمرې کې دا سخت کاري نو دا داسې یو غر غوندې دی او غر کې دغه شانې ښایسته ځای او د ځنګلات کې انتهایي خاموشي ده زه هم دلته چا سره راغلی یم ماته چا ویلو وایي راځي زه چې لاړ شي وایي ستا به دا چکر هم وشي او چونکې دا ځنګلات به م وي نو ما زه صحیح ده نو بابو صاحب ته زما دا درخواست دی
چې زه ډیر زیات خستر انته مزیدار دي او دسی خبره ده چې دا کم موږ سره واړه واړه ویټس یو یا نور چې کم گاڑی دي هغه راتلی شي خو دا چې هغه ته بیا لګ انته مشکلات هغه لاندې لګي کنه نو په هغه صورتحال کې هغه گاڑی چې کم راتلی نو هغه بیا زموږ سره لګ نام ناممکن نه دا ګوره زه چې دیکم فونی بنده ولاړم دوی ته وینې دام د خلقو والی دي او بس بے درد سره والی هر یو شی بے درد سره والی دي انتهایی خراب کړی دي هر یو شی خراب کړی دی نو ډیر ښایسته نعمت الله تعالی هر یو شی د خلقو ورکړی خدا وس وینې دا ونه دا چې کوم د بونې دي کنده دیار دي خو بس د خلقو والی دي او بس او څه شی والی چې بد کور مور په جوړو یو شی پل شی شو نو نور ډیر ښایسته دی انتهایی مزیدار دی نو زما ټول بیا زه یو پیره بیا هم خپل ملګرو ته زما چې څومره ملګری دي او دا آواز مې اوري نو هغو ته دا پکار دی چې هغو ټول بیا راشي دلته ښه جزاک الله وینې ښه یو پیره بیا